किताब सादा रहेगी कब तक, कभी तो आवाज बाब होगा, जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली कभी तो उनका हिसाब होगा, वो इंशाल्लाह बुजुर्ग हो इंशाल्लाह। यली को होना का ना शर्मे के होना का ना किताब सादा रहेगी कब तक, कभी तो आगाज बाब होगा, जिन्होंने पस्ती उजाड़ डाली कभी तो उनका हिसाब होगा। सुकूत सहरा में रहने वालों जरा रुतों का मिजाज समझो, अभी तो इतनी घुटन पड़ेगी कि सांस लेना अजाब होगा। ओ मेरे हम नशी चल कहीं और चल, इस जमन में हमारा गुजारा नहीं, मेरा शौक नजर आजमा लीजिए, गढ़ो बिजली गिराना गिरा लीजिए, हो दौर बदलेगा ये वक्त की बात है, वो यकीनन सुनेगा दुआएं मेरी, क्या तुम्हारा खुदा है हमारा नहीं, منصور خان پشتین شکر گزار ما چې بوختن قومي رايو زګه موږ دې زیات منتشیو او الله پاک دې نور دې دې باندې قوم یو کو ان شاء الله سپورته کوي چې دغه پر اتر انده وکړو ان شاء الله او یری ګمره ان شاء الله یو بل خاص کوم هغه مقررین دوایم ما دا بي ټي ام زموږه یو کامی ګجرلا دلته کومو غټې نو پاتانو کیو نو برای مهرباني آ خبرې دې وکړې شي چې هغه څنګه متفقا نکلو کاتي نه دا نه خبره زره کوم بیا کوم د شیر شو دا خواش دې او بل خبره مې دادا چې دا پاکستان خان دې اعظم محمد علي جنا جوړ کړې دې او دنا غل دې شي ویلا جمعیت علماء اسلام غړم دغه پالیسی بنما آئین بنما لیکن زب دې ملک دا خواهش نه لرم چې ما موجنا ما مټکاوا ما موها زما دې زنانو بيزه دې مکاوا ما په جيب دې پاکستان شادي کار دې تور ان شاء الله هو ان شاء الله نور په زور هو ان شاء الله زه تاسو مخه یو جنا کوما او هغه جنا دادا راشه او ګورا زما په جيب دې شادي کار دې پاکستان دې راشه او ګورا زما ټو بيسان دې پاکستان دې زه پاکستان منما زه پاکستان آئین قانون منما او زه پارلیمنت منما بیا په ما باندې ولې ظلم کیږي زه نه وایم دا ظلم د پنجاب باندې وشي زه نه وایم دا ظلم د سندی باندې وشي دا د بلوچي باندې وشي او ما ته زما ګنا او خیا زما ګنا کوم دی او کوم ګنا باندې دا زما مشر عمر کړی دی علماء ته وچلی دی بچری مړکړی دی او زما ته زنانو بیتتی دې کړه دا اوس وخت راغل دی یوی یوی قطرې به بدل اخلو ان شاء الله ان شاء الله تیار یې ان شاء الله ان شاء الله بدل به اخلو کنا ان شاء الله اردو کې وای پختون کا یہ قانون ہے خون کا بدلا خون ہے یو یو قطرہ داګی دی ویني بدل به اخلو ان شاء الله ان شاء الله څه کوم وای بدل اخلو هغه لاس پور تکای اترېږي ان شاء الله